السلام علیکم باسو سی وقتی مہندی جان جو اوسی پاس یہ روٹے وجی میں اگا روٹے اس میں کو ثابت ہے انشاءاللہ میں ڈلے گا اور بس کا سوک سنو میرے دو غاب پہ اس گوری نو موس ویلکم پروسے اور بس طول دو طول بند میں دو سلام دے سارا دی اپنا پیزا میں مسلم باشو زائد شو اور ارشد محمود شو دو طول شو کوئی شو کنا اور بس اوس پروگرام بس نور ګوره او امر دې دلته کې دی او بس امر دې نو بل کسن دې 006 ها نو بس ان شاء الله دې دی ونی پروگرام دې امر یا یا بس السلام علیکم ټول تا چې څوک ګوره بس احمد تا په خپل خاطر کو او بس موست ویلکم چې څوک اوسی او هغه ته بس اني ایوری ال ار سو ویلکم دی چې څوک اوسی او بس نور خبرې پکې هغه د امر پکې وکی صحیح شو امر څه شو اما کمیر چې پلا سایت څه چې دلته را کولو ویرو سا نو بس دې کې موجود یو امر سره له السلام علیکم ټولو ته دا و او درون درون سلام وعلیکم سلام نه بعد دغه شابیر بای تاسو ته حاضر ده زما کله کوټ ګلان زنده باد جزاک الله او بس وختي خو موږ تاسو ته لږ خبرې وکړې آی هغه نکریزي جان جو او په دې وخت اوس موږ هغه ته کلی ته روټه کړی دا ایوری څنګه می وختي وي چې ایوری باډي از موست ویلکم مطلب چې هر څوک دې روتلا شي وخره وچه هر څه بشپړ دي دالې دي کوئی شو بسم الله آی روټه خوره باقی بس این یه مدرسه آقا سړی می تاسو سمبول کړی ما شاء الله ما شاء الله بالکل صحیح چمک وای او بس نور سپکې نشته د دغه تاسو بو نه موږ بو ګرو تاسو بو بالکل بالکل بس دغه حالت دی وای ایساک ته ایساک ته وبته هلو وکا کنا هلو هاو ار یو فاتو یی چیز تټار خیل زنده باد تټار وی زنده باد عائشه انور رولو انور خونا نکریزو جان تا نمیشو زیایا او بس سلامونا سلامونا باوارا شا جادونا خواگا خواگا همونا و شدونی و دلونا آپای رولو تا دوا سلاما و یکی پروگرام دی خیر سا سباتا اللہ دی بخیر سا ہوگی ولی می پروگرام موسته روٹیٹم دی سباتا بی بیر دلی طول کریز دا لگا و دوا سکی ردلاش یې وړاندې شي نو پرابلم او چا ورته وګیرې او خزه یې نه ویر سوچي کوم خلک راغلي یا به موږ ګوره بس ویډیو ګوره انجوای کوي سپیشلی سوري مراد دا ته یې دې چې څومره ټول فیملی دا کا په وطن کې دی وطن نه بار دي ټول دا چې کوم دی ها او هغه څنګه یې وده څنګه یې ها او ودی په کیسه کنه باز امید وده ده شو پروگرام ده انا شو خوشالی ریزا شفی مروشا باز دا ود دا قاعد ارش فیک جو شو ثانک یو دیرا مهربانی شفی را سنگ جان ده شی وعلیکم سلام یا طول مسافر ته مو دوا سلام ده مو یې خوری وده ده بس نن اوس دې خدمت کی بیزی ده بس الله دې په خیر سو کی ولا دې ټول کورونه په خیر سار د ورسی وای مو تر په ټول ته دوا سلام دیرا مهربانی 06 نن ورسوخه بس سخاله غری خیر اثره محله نمور خیل کوټ لګلان موټو پټه وی لوګه کی موجود یم ماما څنګه هغه دی خیره صحیح دی الله دې پکې خیر او برکت وکړي الله دې خوشحال کی بوش وکړي امين خپل څنګه صحیح بس دا وایم سلام ډیر مهرباني ډیر مهرباني ها بچم ګل دا صحیح صحیح خیر دی صحیح الله فضل دې مراد زی او بس نو خپل یو غلی بس ډیر زبردست ماحول دی شو ماحول دی مو تر نو خپل ته مبارک ډیر مې راوړي ها السلام علیکم ما در خپل ټول مسافر ته مبارک چې بس مراد زی وده ده الله دې په خیر سو کې کني او دې السلام علیکم خیر څه سفیر خو راځنی چې خیر ماما ما دې مو ته ټول مسافر ته اوسو کوم څه ګنا تو دل ما سي تو دل شي کې دم راکې مې راوړي اجي سي استاد وکي نو استاد سګي پر دې مونږ باندې کړه خبرې کړه مزه پتا دا وی څه کنه شروع شو بس شروع شو بس اسماعیل دی ماجد دی مرزدا بای دی نو بس دو خوراکا دی نه دو پکې دی ونی لی پروګرام چې په خوراکا ریډي دا
پیدا سٹروک شروع شو دا خبره کې څه غوړي دا سی ګور په کې دی دا دا خپل ختمي شي یو نه ویلې دا نه ویلې دا مجید صاحب پکیاسی چې میاغه دوه خلکو د دې چې ډیر پریوالټی اس اس دا خدمت ته نوسته او دا خدمت به کوي ان شاء الله او دا چې عبد عبد ته جګونه شي الو زبردست سوجیدا انجوي اجي سه بوګره پلیر ولا جی او بس دا چاولی ګرنی ګرنی زاته پکې سوې ماشه ما نه پکې څه شي چې ما ټول ته سلام دی ورو کنه چې ویلې دا کنه لږ چا ولګو چې ویلې بل کې کا ټوکا ما ټوکا مې شي غزا اوس پرې دا غي بيزي دي ته پکې پوي السلام علیکم بدی مقابله مګویا نو سیو دې مو یو مشیرون ټول ملګری نو سکی مشیرون دی ملګری مو دی او بس ګ مو یو سره غاف شاپ لګو مو دوی پروګرام ده احمد یعنی ولی می پروګرام ده او بس لګای شو ان شاء الله خیر اشه دغه کومه کوشن چې راغلی دی هغه بس په لټ ټریپ نه ما به ته بیا ته نه وستړم مرسي پکې تا یا وختي ده تقریبا 5:30 بجې 5:25 باندې لوک دی ټیم د پیرا کوم کسون راغلی هغه ده په کې شو دا چې سن سیواله د خلک راغلی دي شاید خیر از رمزید به نور سمرا به ناشه بی کدی دو کدی خال و درسی بود Да, гори! Слава алейкум! Да, но ус хайра са чекин де, руте по гром шуру шо. О, да? Сам се на улево по валада. نه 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 انور ډیر ګرم ګرم چکرې لګی او ګلغه د خیره سای کانی پیری پروګرام شروع شول ان شاء الله او الله دې په خیر سره سارته ورسي امين دا وکوي چې الله دې د خوشي مخې ته رقميو وکي امين او څوک کتون کی چې څوک د ګورې دکا چې دو په جار سړا ګوري چې په کوم ځکه وي بغیر د خبره هیڅ اسماني من ګری نشته دا آر سړا ویلکم ده او بس چې کوم ده د ټول یورو دوستان لګاري خیر اسا ان شاء الله نورم روسي او بس مو یو خپل چې څه کوشش ته ان شاء الله بو او دې په ملې خلکو ته ټول کتو ته او مو ته په ټول ته ډېر ډېر دا وسلو او بالا مو په خوشاله او پد جزاک الله ډېر مې راوړي نو دی خیر سره یو راوند وشو او په دویم راوند کې دو خلک کینی چې کوم راغلي دي موجوده دفتر جان دې راغلي دي کیدا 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 دا بسم الله کوا دا ورا جنور د خوراکه د کینی کنه کیدا ورته پره دې کی ورته راول انورا ورته راول
مرادی دیو ہوتے ہیں او انشاءاللہ بس اسے مشوام روٹے ہوا سبو تو حکومت دے ڈولے بھی انشاءاللہ چاچے سن سی با وے پھڑلا بالکل او امیا منسا کی جی ہاں ہے نا ولا تلا دے ور دماغ کی جون شکی آمین او سوکر است درونی پاو جی کی ٹول تم چ حکومت دے مے طرف نہ دا ایڈوانس کی مبارک شروع ڈولے نہ مختی او فدا طلبو خوشحالی بھی طلبو غمون بھی پدې کې ودا ټیم رتیری جی استرګه و پټو ولا مودي ایمان سلامات کی او هغه ته مودې خوده پک تیار بوزي نو راشه د دنیا پاتې او بس مو طرف نو په ما ښه په لاس پر ډیر مېرو ګل Morning, good morning.
ماشوم ټیم د بس موټو پټیو لوکا کې موجود یو او زوراور کاکا د مرو رسیدو اسلام علیکم بخیر جی بخیر وعلیکم سلام خیر جی بس د پروګرام نو دته مزان راوې صحیح دی صحیح دی خیر دی آباد و دوه نو سر مراد دته پکې کسي آی بس مراد ګور دې دې مبارک شه او بدن موږ ټول خلک دلته خپې اخلاص باندې راغلي دي یار سړی راغلي دي او روان دي سکسي او سکرسي او دې موږ مو سره رو بس غاو شو نو بس ورسې ورسې ورور آباد او سیخا السلام علیکم ډیر مهرباني ښه ها نو بس د ماشوم ټیم د دې په دې ځای کې موجود دي په پټي لوکا کې او کانه شروع د دوه راونډه شوې دي اوس د دریم راونډ ته نور خلک رولو دغه مخامخ یې مو یا دی ویلج صالحانه د پکی غرونه او دغه آبادی د لوند د پټي دلته کې دی وړو پکې اورم لګولې دې سره بم پکې لږاب شاپو لګو ولا که شاته شي شاته شي شاته شي ونه سي زه د وګړې زون دې صحیح د وګړې ها سوړه دې ته او ته چې روټه وګړ ګرم نشوې ها سپکې یل غوړې سپکې یل غوړې یا یا کنه چې کاته دې پکې سلام وک کنه کا به دې ویډیو ګوري دا سلام ورته وعلیکم سلام په نمبر نمبر د ټول په کې سلام پیش کی ها جبل را ګوره لگا السلام علیکم په کې آیا وعلیکم سلام ها ته په السلام علیکم وعلیکم سلام السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام دا دې پریشو نو دې ها دا دا ها دا انکل لوړو ها ظفر انکل دیو ته نو دې په کې خبرې نه کی کنه ته په کې دیو په کې سلام پیش کو کنه خدا اور ته نشدو ما کینه لجلری ته نه کینه و مون سیزی شنګور زه چې روټه مو خوره مې کړو نو تا واخ په مال سی ویلې چې تیر را پیو دي ها سي شوته شي شوته شي ولا ولا دا چې وځه دی ورونه کې بل ځای کورونو ترا سي ها بس کله وطن دې دې نه کوم دې د مخامخ لوند مرحوم عالم بابا بریج پول دې د دریو خلوی له اولکا او اولکا دې پلاشه مړه پوس دې بجلی تورونه دې لوند مرته ور لګولې دې پلاشه دې پلاشه تر لګوي دې پلاشه دو چا لګولې دا پوس دې بجلی تورونه نه وینې بانکا بانکا مړې کا شوبه شوبه اوس دې بجلی تورونه وګوره اپلا سایر تا سی دی شو به دی دی نوره دی دی ندوی دوکا طولا کلیرلی شو زبردست ویو دا داغا مخامخ لاند داغا خوارا دا گوڑ پکی تیر شو مرحوم آلم بابا بریج پول دی ورسرا دا ویلیچ کتلی خورد بریج دی دریو خلو ایلوکا داغا شا کود بالا د دې په لاره دی موټو پټیو کورونا بودی اجي دو ماشالله دریم راوند په دوه خلک راینی دینه مخکې دوه راوند شوی د دریم راوند شروع دی Ibrahima, a rutera hora de esta canal.
بس دغه تیری را پریوتی او ماشاءالله کسونه لکه ټیم په ټیم سره دغه تقریبا وای چې سلورام راوند شروع شو سبار نوستی سینه نه برانډې کې نوستی السلام علیکم زما مظفر ورونو خیندو ټول مظفر ته دوا سلام دی او بچمو چې پر یو ودو صلی الله تعالی خیر سره دې غره سبا شاګرد دی الله تعالی روح سیات پر کی الله دې پر غمونو امين مشته په دې سخت دې چې انویسټ وو دې ورو غنا او تر اخره پر دې سر دې غنا او بس دې تاسو دې نه بونی او چې کوم دې مو دې پر یو ودو دې شیخ عمر کی بس بے بو دا محمود عالم ہم دے کنا بس مرا بس دما تو زندگی نه خپل وجود او د خونو دا دې نعیب دا ودی کا تو اخپل سڑی دتا دا وسا نعیب دا تو اسپیشل دا وسا دا اللہ حافظ اللہ حافظ